والحجاره دارنګ دویم چیلنج ورته ورکوم چې هغه کومه مسأله د فقه ده چې د هغه په خلاف تاسو د قران آیات پیش کړئ دا هغه کومه د فقه مسأله ده چې هغه په فقه کې لیکل شوی ده او د هغه په خلاف تاسو غیر متعارض حدیث پیش کړئ غیر متعارض حدیث ګوره یو مثال د امام ابو حنیفه رحمه الله په فقه باندې په سوونو کلونه تیر شو په هندوستان باندې چې انګریزان راغله د دې تقریبا 150 کاله کیږي د دې 150 کلونه مخکې یو مسلمان هم دا اعتراض نه دی کړی چې د فقه حنفي دا مسأله د فلان آیات نه خلافه ده یا د فقه حنفي دا مسأله د فلان غیر متعارض حدیث نه خلافه ده کله چې هندوستان ته انګریزان راغله نو د انګریزانو په دوره کې یو شیعو سید حسین حامد کستوري هغه یو کتاب د فقه حنفي په خلاف ولیکلو استقصاء الافهام بیا وروسته یو بل هندو هری چند ابن دیوان چند کتری هغه د فقه حنفي په خلاف کتاب ولیکلو دغه کتاب نوم یې الظفر المبین او دغه هندو چې بیا وروسته نام نهاد مسلمان شو ځان ته د اسلام په زمانه کې نوم کې خود غلام محی الدین لاهوري کتفروش دا دوه کتابه دي یو د شیعه دی او بل د هندو دی دوی دا د فقه مسایل په خپل ځن او په خپل ګمان باندې د قران او د سنت نه خلاف ثابتول شروع کړ لیکن د دوی خدا سي زور نه په هغه زمانه کې د دوی کتابونو ته جواب شوی دی د دې هندو کتاب ته جواب شوی دی فتح المبین دا رنګ نور جوابونه ورته شوی دی یو کتاب د په خلاف لیکل شوی نصرة المجتهدین د دې شیعه د هر اعتراض غاخ ماتون کې جواب په دې کتابو کې شته د دې هندو د هر اعتراض غاخ ماتون کې جواب په دې کتابو کې شته نو هیڅوک تر قیامت پورې به دا جرأت ونه کړی شي او نه به په مد مناظری په میدان کې کلاو میدان کې دا ثابت کړی شي چې د فقه فلان مسأله د قران د دې آیات نه خلاف ده یا د فقه فلان مسأله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه غیر متعارض حدیث نه خلاف ده خو صرف د ګیدړانو په شان لکۍ په سر را اړي په خپلو کمرو کې پټ ناشتي او په کتاب کې ولیکي دا هغه هندو د کتاب نه نقل وکړو یوسف جی پوری دا رنګ صادق سیالکوټی په اردو کې دا هغه د هندو د کتاب اعتراضات راواخسته لیکن دا هغه هندو د کتاب د اعتراضاتو د پاره چې کوم جوابونه شوي په هغه جوابونه سترګې پټې کړې هغه اعتراضات د دوړو مولایانو غیر مقلدین را نقل کړو او دا هغه اعتراضات د نن سبا غیر مقلدین د پښتو نه د اردو نه پښتو ته اړي او ترجمه کوي او بیا وایي چې د فقه دا مسأله د فلان آیات نه خلاف ده د فقه دا مسأله د فلان حدیث غیر متعارض نه خلاف ده من په چیلنج سره لا مذهبیت ته وایو چې یو مسأله ولو که غیر مفتابه قولی فقه عبارت ده د مفتابه اقوالنا خو من لا مذهبیت ته چیلنج ورکو چې مفتابه نه یو غیر مفتابه مسأله به مستاسو پلارم تر قیامت پورې د قران او د حدیث نه خلاف ثابت نه کی یو خداسي اعتراضاتي چې اسی په خله باندې چالاکی لکه د مداریانو په شان زموږ په زمانه کې د لا مذهب یو شیخ الکل د امین الله پشاوري ورته وای هغه په فقه حنفي باندې اعتراضات کوي یو کتاب لیکل د تقلید حقیقت ټول اعتراضات د هغه شیعه د کتاب نه راپټ کړی دي ټول اعتراضات د هری چند اندود کتاب نه راپټ کړی دي خو یو څو اعتراضات چې د خپل ځان نه پکې ورزای کړی دي د یو څو نمونې ز تاسو ته پیش کوم یو اعتراض دا کوي چې په شریعه وقایه کې لیکلي دي چې رسول الله چې شریعه وقایه کې مسله دا ده چې او دس وای عبادت نه ده په شریعه وقایه کې وای مسله دا سي ده او دا مسله د حدیث نه خلاف ده ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې او دس نیم ایمان ده لیکن دا لا مذهب په دین پويږي چې په شریعه وقایه کې عبارت دا سي ده چې او دس عبادت مقصود نه ده ليس بعباده مقصوده دا نه فقیت ته متوجه ده یعنی عبادت ده خو غیر مقصود ده نو ګوره دا په شریعه وقایه په عبارت پويږي نو به اعتراض کوي نو خري ته ګوره په سارا شپې ته ګوره یو سړی چې په دین پويږي چې نه فقیت ته متوجه ده او بیا هم په دې وړه خوله دومره غټ اعتراض کوي الله پاک فرمایي کبرت کلمه تخرج من افواههم دا رنګ حدیث د دې په خلاف چې کوم پیش کوي دا هغه حدیث په معنا باندې نه پويږي ځکه حدیث داسې پیش کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې او دس نیم ایمان ده د دې حدیث خپل تحقیق ده د دې نه دا متعارف ایمان نه ده مراد ولې کدا متعارف ایمان ترې نه مراد شي نو به خود امین الله ایمان دومره کمزور ایمان ده چې په یو تیس ترې نه نیم ایمان زی ځکه چې او دس نیم ایمان شو نو په تیس دی او دس مات شو نیم ایمان در نه لاړو دا رنګ په یو حدیث کې راځي چې واده نیم ایمان ده نو یو سړی چې واده نه لري نیم ایمان په دې ترې نه لاړو او نیم ایمان چې په او دس مات ترې نه لاړو نو دا خو بالکل لغړ پغړ به ایمان پاتې شو دا د اعتراضات حال ده دا رنګ یو اعتراض دیلی کی یو سول درویشتم اعتراض کی دیلی کی وای چې په فقه کې راځي چې په مانزه کې د خزې د فرج ربع
اخکارش نمونج کیگی یعنی څلورم حصہ د اندام مخصوصه اخکارش نمونج کیگی حالن کی په هدایت کې دا مسأله په بازي چاپونو کې په 29 صفحه کې ده او په بازي کې په اتاک یا صفحه کې ده هلت عبارت داسې ده چې فإن صلت ربع ساقها مكفوف تعيد الصلاة که خزي منځ کړو د پونډي څلورم حصہ اخکاروا نو دا به منځ راګرځي نو ګوره الته پونډي ده او د ترجمه کې فرض ذکر کړو اغلته په پونډي کې مسأله داسې ده چې منځ برابرځي او د فرض کې وای چې منځ کیږي دا د تعيد الصلاة ترجمه پکیږي باندې کوي دا د شیخ الکل حال ده نو عرض مې دا و چې د فقه یو مسألم څوک د قرآن نه خلاف نشي ثابتولی څوک یو مسألم د غیر متعارض حدیث نه خلاف نشي ثابتولی نو به هر تقدیر اصل خبرې ته راځم چې د قرآن نه ثابت شده مسلې د سنت نه ثابت شده مسلې د اجماع نه ثابت شده مسلې د قیاس نه ثابت شده مسلې یعنی د دې قرآني اصولو نه ثابت شده مسلې دا دین دی او د دغې نبوي اصولو نه ثابت شده مسلې دین دی او دا دین په فقه کې لیکل شوی دی نو دین عینې په فقه کې دی موږ یهود او نصواراو ته جواب په فقه باندې ورکړو ګوره اعتراض سرته درته راځم چې یهودو ته موږ وایو ستاسو تورات ناقص دی د انسان تمام مسایل نه په تورات صراحتا حل کیږي نه د تورات د اصول مطابق حل کیږي دارنګي انجیل ناقص دی د انسان ټول مسایل نه په انجیل حل کیږي او نه د انجیل د اصول مطابق حل کیږي او قران کامل او مکمل کتاب دی ځکه په قران کې کده انسان ټول مسایل صراحتا نه حل کیږي لیکن د قران د اصول مطابق حل کیږي د قران اصول دا څلور شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم اصول دا څلور شو او د دې څلور اصول نه ثابت شوه مسالې دا دین دی او دا دین په فقه کې ولي کله شو نو فقه عین الدين شو نو اوس د لا مذهبانو دا اعتراض چې هغوی وایي موږ په کتاب الله عمل کوو او موږ په سنت عمل کوو تاسو په فقه عمل کوئ نو فقه خو د کتاب او د سنت په مقابله کې نه ده همغه د کتاب نه ثابت شوه مسلې دي په فقه کې همغه د سنت نه ثابت شوه مسلې دي په فقه کې همغه د قرآني اصول نه ثابت شوه مسلې دي په فقه کې همغه د سنت نه ثابت شوه مسلې دي په فقه کې نو فقه د قرآن او د سنت په مقابله کې نه ده بلکې دلته د قران نه ثابت شوه مسلې په کې لیکل شوی یعنی دین په کې لیکل شوی دی نو فقه باندې عمل کول دا په قران باندې عمل کول دی فقه باندې عمل کول دا په سنت باندې عمل کول دی په فقه باندې عمل کول دا په اجماع باندې عمل کول دی په فقه باندې عمل کول دا په قیاس شرعي باندې عمل کول دی په فقه باندې عمل کول په قرآني اصول باندې عمل کول دی او د قرآني اصول نه په ثابت شوه مسائل باندې عمل کول دی نو په فقه باندې عمل عین په قران باندې عمل دی دوی وایي موږ په قران عمل کوو تاسو په فقه عمل کوئ د دې دا مطلب دی لکه دوی چې وایي چې موږ په قران عمل کوو او تاسو د قران نه ثابت شوه مسلې چې په فقه کې لیکل شوی په هغه باندې عمل کوئ نو موږ هم په قران عمل کوو تاسو اسی په خله د خلی چالاکی کوئ په قران باندې د عمل دعوه کوئ او موږ د قران نه ثابت شوه مسلې صراحتا چې د څوار لسو کالو نه مسلمانان ور باندې عمل کوي په هغه مسایل باندې عمل کوو نو دا اعتراض د لا مذهبانو غلط دی چې امام ابو حنیفه رحمه الله دا الله او د الله د پیغمبر په مقابله کې ودرولو امام ابو حنیفه رحمه الله صرف دومره کار کړی دی چې د دې قرآني اصولونه چې کومې مسلې ثابتې شوې دي د هغې لپاره یو علمي مجلس مقرر کړی و هغه ثابت شوه مسلې ټولې ولیکلې او د هغې لیکلې شوې شي نوم فقه شوه دویم اعتراض د دوی دا و چې الله پاک فرمای الیوم اکملت لکم دینکم ما نن تاسو ته ستاسو دین مکمل کړو نو چې دین مکمل دی نو فقه ته څه ضرورت دی نو د دې جواب مو شو هغه دا چې دین مکمل دی دا مکمل دین کوم ځای کې لیکل شوی دی دین مکمل دی نو دین څه ته وایي په پښتو کې دین همدا د قرآن نه ثابت شوه مسلو ته وایي دین د سنت نه ثابت شوه مسلو ته وایي دین د اجماع نه ثابت شوه مسلو ته وایي دین د قیاس نه ثابت شوه مسلو ته وایي یعنی د دې قرآني اصول نه ثابت شوه مسلو ته دین وایي او دا دین په فقه کې لیکل شوی دی نو دین عین په فقه کې لیکل شوی چې دین مکمل شو نو فقه مکمل شو دا قرآني اصول دی او د دوی نه ثابت شوه مسلې دا دین دی او دا دین په فقه کې لیکل شوی دا د نبوي اصول نه ثابت شوه مسلې دین دی او دا دین په فقه کې لیکل شوی نو دین په فقه کې لیکل شوی چې دین مکمل شو نو دا تکمیل دا د فقه تکمیل دی نو یو سړی دا فقه د دین په مقابله کې نشي ګرځوي ځکه دین په دې فقه کې لیکل شوی یو سړی وایي چې دین منم او فقه نه منم د دې داسې مثال دی لکه یو سړی چې وایي په بل تعبیر چې زه دین منم او دین نه منم ځکه د فقه نه منل دا د دین نه منل دی دا به عینه د لا مذهب او دا عادت داسې دی لکه د يهودو د نسوارو په شان يهودو به ویل چې موږ تورات منو خو قران نه منو الله پاک فرورته فرمایي چې ويکفرون بما وراءه دوی وایي چې موږ تورات منو
خو قرآن نمنو نو د قرآن نمنل دا د تورات نمنل دي ځکه د قرآن ذکر په تورات کې راغلی دی دارنګ عیسویان وایي چې مونږ انجیل منو خو قرآن نمنو نو الله پاک ورته فرمایي چې د قرآن نمنل دا د انجیل نمنل دي څوک چې قرآن مني هغه به تورات هم مني څوک چې تورات مني هغه به قرآن هم مني څوک چې قرآن مني هغه به انجیل هم مني څوک چې انجیل مني هغه به قرآن هم مني خو دوی دا وایي چې مونږ تورات منو خو قرآن نه منو نو د قرآن نه منل د تورات نه منل دي د انجیل نه منل دا د تور دا د قرآن نه منل دي نو د فقه نه منل دا د قرآن نه منل دي د فقه نه منل دا د سنت نه منل دي څوک چې فقه نه مني هغه اجماع نه مني څوک چې فقه نه مني هغه قیاس نه مني څوک چې فقه نه مني هغه دین نه مني نو څوک چې د فقه نه منکر دی هغه د قرآن نه منکر دی څوک چې د فقه دشمن دی هغه د قرآن دشمن دی څوک چې د فقه دشمن دی هغه د سنت دشمن دی څوک چې د فقه دشمن دی هغه د اجماع دشمن دی څوک چې د فقه دشمن دی هغه د قیاس دشمن دی یعنی څوک چې د فقه دشمن دی هغه د قرآنی اصول نه د ثابت شوه مسلو دشمن دی څوک چې د قرآن دشمن دی هغه د نبوي اصول نه د ثابت شوه مسلو دشمن دی څوک چې د فقه دشمن دی هغه د دین دشمن دی ځکه دین په دې فقه کې لیکل شوی د قرآنی اصول نه ثابت شوه مسلې په دې فقه کې لیکل شوی دی د سنت نه د نبوي اصول نه ثابت شوه مسلې په دې فقه کې لیکل شوی نو عرض می دا کولو چې مونږ يهود او نصارا او ته په فقه جواب ورکړو مونږ داسې جواب ورکړو چې ستاسو تورات ناقص دی نه په تورات کې صراحتن د انسان ټول مسائل حل کیږي او نه په تورات کې داسې اصول شته چې داغي اصول مطابق د انسان ټول مسائل حل شي دارنګ انجیل ناقص دی په انجیل کې صراحتن هم د انسان ټول مسائل نه حل کیږي او نه د انجیل څخه داسې اصول شته چې داغي مطابق د انسان ټول مسائل حل شي او د انسان دا تمام مسائل په قران باندې حل کیږي ځکه قران کې دا څلور اصول ذکر شوی دي او د دې څلور اصول مطابق د انسان هر مسأله حل کیږي او د دې څلور اصول نه ثابت شوه د مسلې فقه ده نو مونږ يهود او نصارا او ته په فقه جواب ورکړو اوس که یو يهودي یا عیسوي مسلمانانو ته وایي چې تاسو خپل داسې یو کتاب ما ته راکړئ چې په هغې کې ستاسو د ژوند ټولې مسلې د انسان ټول قانون د مانځه د روژې د اودس د زکات د حج د معاملاتو د عباداتو د اخلاقو د عقوباتو دا تمام مسایل پکې صراحتن لیکلې شوي نو هغه ته مونږ قرآن نشو ورکولی ځکه قرآن کې دا ټول صراحتن نشته بلکې څه پکې صراحتن دي او څه پکې تعلیلن دي یعنی څه په قرآن کې صراحتن لیکلی شوي دي او څه د قرآني اصولو مطابق مجتهدینو استنباط او استخراج کړی دی دارنګ مونږ هغه ته بخاري نشو ورکولی ځکه دا ټول مسایل صراحتن په بخاري کې نه دي لیکلی شوي بلکې په بخاري او په مسلم او په ترمیزي یعنی په دې احادیثو کې څه مسایل صراحتن راغلي دي او د څه مسایلو دپاره اصول وضع شوي دا څلور اصول او د دې څلورو اصولو مطابق بیا د انسان مسایل حل کیږي او هغه حل شوه مسایل فقه کې لیکلی شوی نو که کافر مونږ نه داسې کتاب وغواړي چې په هغې کې ټول مسایل صراحتن لیکلی شوي نو مونږ قرآن نشو ورکولی ځکه کافر به بیا مونږ ته دا وایي چې په دې کې خدا د پیچکارۍ حکم نشته چې په دې روژه ماتیږي که نه ماتیږي په دې کې خو د پیوندکاری د اعضاو حکم نشته چې د انسان د اعضاو پیوندکاری یعنی د یو انسان عضو بل انسان ته لګول جایز دي که نه دي جایز دارنګې په دې کې خدا حکم نشته چې په ټلیفون باندې نکاح تړلی کیږي که نه تړلی کیږي دارنګې په دې کې خدا نشته چې یو انسان ته وینه ورکول جایز دي که ناجایز دي دارنګ په دې کې خدا نشته چې د یو انسان د سر ویخته بل انسان ته لګول جایز دي که ناجایز دي دارنګ په دې کې خدا نشته چې په ټیپ ریکارډ یا د ریډیو یا د ټلیفون نه چې سړی سجده د تلاوت واوري نو په ده باندې سجده د تلاوت واجبیږي که نه واجبیږي دا خو صراحتن په قرآن کې نه دي لیکلي له دې وجې نه مونږ به هغه ته قرآن نه ورکوو ځکه قرآن کې ټول مسایل صراحتن نشته بلکې څه پکې صراحتن دي او څه مسایل د قرآني اصولو مطابق مجتهدینو حل کړي دي دارنګ بخاري بنو ورکو ترمیزی بنو ورکو ابو داود بنو ورکو ځکه دا ټول مسائل صراحتن په دوی کې نه دي لیکل شوی بلکې څه پکې صراحتن دی او څه د نبوي اصول مطابق مجتهدینو استنباط او استخراج کړي دی او په فقه کې لیکلي بلکې هغه ته به موږ د فقه یو کتاب ورکو هغه به د فقه په کتاب کې د خپل 24 زندګۍ ټول مسائل صراحتن په سترګو باندې ګوري نو موږ غواړو دوی ته جواب په فقه باندې ورکړو اوس اخیری خبره درته دا کوم چې لا مذهبان ولې د فقه نه منکر دي آیا دا د فقه نه انکار قرآنی خدمت ده نه نه هیڅ کله نه ځکه د قرآن نه ثابت شوه مسلې په فقه کې دي فقه خو د قرآن خدمت کوي نو څنګه د فقه نه انکار دا د قرآن خدمت شو د قرآن نه ثابت شوه مسلې په فقه کې دي دارنګ دوی چې د فقه نه انکار کوي نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو خدمت ده نه نه هیڅ کله نه ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو نه چې کوم مسلې ثابت شي دي دا په فقه کې لیکل شوی دارنګ د فقه نه انکار دا د دین خدمت نه ده ځکه دین ټول په فقه کې لیکل شوی ما درته
ویلی چې فقه دین څه ته وایي د دې څلورو اصولو نه ثابت شوه دا مسلو ته دین وایي او دا دین په فقه کې لیکلی شوی دی نو د فقه نه انکار نه د قرآن خدمت شو نه د سنت خدمت شو نه د دین خدمت شو بلکې دا خدمت د چا شو خدمت د یهودو شو او خدمت د عیسویانو شو موږ هغوی ته په فقه جواب ورکولو دوی د فقه نه انکار کوي چې د یهودو او د نسواراو د اعتراض په موږ باندې په خپل ځای باندې پاتې شي موږ هغوی ته وایو ستاسو تورات ناقص دی هغه به موږ ته وایي چې ستاسو قرآن ناقص دی هغوی ته موږ وایو چې ستاسو انجیل ناقص دی هغوی به موږ ته وایي چې ستاسو قرآن ناقص دی موږ د قرآن نه نقصان په دي دا جواب هم ورته ورکولو چې قرآن نه دی ناقص ځکه د قرآني اصولو نه ثابتې شو دا مسلې دا دین دی او دا دین په فقه کې لیکلی شوی دی او په فقه د انسان د زندګۍ تمام مسایل حل کیږي نو د فقه نه انکار دا د یهودو او د نسواراو خدمت دی او دا خدمت دوی ولې کوي دا د همدې وجې نه کوي چې دا کاندیدان د انګریزانو دي د انګریزانو په دوره کې را پیدا شو په هندوستان باندې انګریزان چې کله راغله د دې نه مخکې نه د غیر مقلدینو مدرسه وه نه د غیر مقلدینو جومات نه د غیر مقلدینو شیخ الحدیث نه د غیر مقلدینو یو کتاب نه د غیر مقلدینو یو دوه پاڼې رساله وه دا د دوی رسالې د انګریزانو په دوره کې شروع شوې د دوی رسالې او کتابونه د انګریزانو په دوره کې شروع شو د دوی د شیخ الحدیثانو تاریخ د انګریزانو د دورې نه شروع شو د دوی د مساجدو تاریخ د انګریزانو د دورې نه شروع شو د دوی د مدارسو تاریخ د انګریزانو د دورې نه شروع شو ما یو غیر مقلد ته په چیلنج باندې ویلې چې زمونږ کتابونه په خیر القرون کې لیکلی شوي دي امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله په اتیایمه هجری کې پیدا شوی دی او په 150مه هجری کې وفات شوی دی په خیر القرون کې پیدا شو او په خیر القرون کې د فقه تدوین وکړو امام محمد رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله د خلینا د قرآنی اصولنه چې کومه مسالې دوی مستنبت کړي وي د کتاب الله نه کومه مسالې راستلې وي د سنت رسول الله نه کومه مسالې راستلې وي د اجماع او د قیاس نه چې کومه مسالې راستلې وي یعنی د دې قرآن اصولنه ثابت شوه د مسالې چې امام صاحب او امام محمد دارنګي د دوی د مجلس علمي چې استخراج کړي دا امام محمد صاحب خپل کتابو کې ولیکلي دا کتابونو نمونه دي اوسم شته جامع الصغیر جامع الكبير سیر الصغیر سیر کبیر مبسوط زیادات دایسی ډایرکټ د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دخلی نو لیکل سی په واسطه د امام ابو یوسف رحمه الله د امام صاحب دخلی نو لیکل نو دا زمون کتابونه په خیر القرون کې لیکل شوی دي ما دي غیر مقلد ته ویل چې تاسو د انګریزانو د دوري پیداوار یې کچرته ما نه ثبوت غواړي ثبوتونه زما سره ډیر دي خو زه یو عام الفهم چې عوام ور باندې پوه شي دلیل درته وایم چې زمون کتابونه په خیر القرون کې لیکل شوی زمون د مشایخ او تاریخ د خیر القرون نه را شروع ده زمون د مدارس او تاریخ د خیر القرون نه را شروع ده زمونږ د علما او تاریخ او د مساجد او تاریخ د خیر القرون نه را شروع ده تاسو د انګریزانو په هندستان چې کله انګریزان راغله یعنی نن می دا ورته ویلې چې د 1300 عیسوي کال یا په بل تعبیر د نن نه 1350 کال مخکنه خپل یو کتاب وخا د نن نه 1350 کال مخکنه خپل یو جماعت وخا د نن نه 1350 کال مخکنه خپل یو مدرسه وخا د نن نه 1350 کال مخکنه خپل یو کتاب خپل یو ټوپان رساله وخا دعوی بنه کوي چې اقراری غیر مقلد لیکلی اقراری جعلی اهل حدیث لیکلی وي یعنی اقراری لا مذهب لیکلی دا چې یو کتاب ماته د انګریزانو د دورې نه مخکې وخایا زه په یقین سره وایم چې د انګریزانو د دورې نه مخکې د دوی نه کتابونه مدرسه وانه شیخ الحدیث نه مسجد نه یو دو پانی رساله وا بیا د انګریزانو د دورې نه ورسته د دوی پریسونه او کتابخانی او مساجد دا شروع شو نو دا د انګریزانو پیداوار ده نو د انګریزانو د خوشالولو د پاره بدوی چې کم کارونه کوي ټول به د انګریزانو د خوشالولو د پاره کوي د انګریزانو د خوشالولو د پاره دوی دا فتوا ورکړه چې خنزیر پاک ده نزول الابرار من فقه النبي المختار دارنګ عرف الجادي او بدور الاهل په دې کې ولیکل چې خنزیر پاک ده ځکه په دوی په دې پویدو چې يهود او نصارى یو خنزیر خور قوم ده نو د دې د پاکي فتوا ورکړه دارنګ د انګریزانو د سپي سره مينه وا نو غیر مقلدینو په نزول الابرار دارنګ نواب صدیق حسن خان په عرف الجادي او بدور الاهل په دې کتابونو کې ولیکل چې سپي پاک ده د سپي غل پاک دي د سپي میتیازي پاک دي د سپي وینه پاک ده سپي مکمل پاک ده د دوی ټول مشن د انګریزانو د خوشالولو لپاره ده دا رنګ انګریزان په یو لاس باندې ستړي مشي کوي د انګریزانو د دورې نه مخکې یو مسلمان هم څوک نشي ثابتولی چې په یو لاس ستړي مشي ته سنت ویلي نو انګریزانو مشن په یو لاس ستړي مشي ده د دې مشن د عام کولو لپاره دوی په یو لاس ستړي مشي ته سنت وای حالانکه په بخاري کې باب ده باب المصافحه دا غیلاندی په دوارو لاسونو د ستړي مشي ذکر ده نو به هر تقدیر زما عرض داو چې د انګریزانو
انګریزانو پیدا کړی نو خامخا به د انګریزانو د دې اعتراض د تقویت لپاره دوی د فقه نه انکار کوي. نو د فقه نه انکار څه قرآني خدمت نه دی، نبوي خدمت نه دی، بلکې د فقه نه انکار د انګریزانو د دې اعتراض د تقویت لپاره دی. موږ هغوی ته په فقه باندې جواب ورکوو. یو لطیفه درته یو بله بیانوم، هغه دا ده چې ګوره الله پاک د اول اصل په باره کې فرمایي اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم، د سبیل لفظ په کې نه دی ذکر کړی. دویم اصل چې الله پاک بیانی سنت، نو په هغې کې فرمایي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني فاتبعوا سبيل نوي التم د سبيل لفظ نراوي او دي ورست دوالو اصول کی د سبيل لفظ راوي ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين دلته د سبيل لفظ راوي نو په اجماع کی د سبيل لفظ راوي درنګ په قياس شرعي کی د سبيل لفظ راوي واتبع سبيل من انابا نو په دې کی یو باریکي او نقطې ته اشاره ده هغه دا چې ګوره الله او د الله پیغمبر زموږ د پاره دین او منځ او دا مجتهدین امامان چې کوم دي دا زموږ د پاره مذهب ده. نو یو مذهب شو بل منزل شو، د لا مذهب نه منزل ورک ده. لا مذهبان زموږ عوام تداوی یو سپینګری عامر اگیر کی ورته وای چې کاکا ته د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب او کده امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب، یا یو طالب نو جوان راگیر کی ورته وای ته د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب او کده امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب، نو ګوره اغا د عشق محمد دی په جذبه کې مجبور دی چې ورته وای چې زه د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب، لیکن هغه بیچاره ته دا مغالطه ورکي، مغالطه د روافض ورته ورکي. دا د روافض مغالطه ده. روافض په خلطه ذکر کوله چې اهل سنت والجماعت نه څوک تپوسو کی چې د چا په مذهب، دوی ورته وای چې زه د امام اعظم په مذهب یا د امام مالک په مذهب یا د امام شافعي په مذهب یا د امام احمد ابن حنبل په مذهب. روافض وای چې موږ د امامانو په، روافض وای چې اهل سنت د امامانو په مذهب دی او موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یو. نو روافض دا خبره بکاو کوله چې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یو. د دوی دا خبره او دا قید شاه عبد العزيز رحمه الله په تحفه 12 صفحه 2 هندي چاپ او صفحه 9 دا ترکی چاپ پاغي کې لیکله چې دا د روافض قید ده، دا د اغوی فریب ده چې وای موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یو. محمد صلی الله علیه وسلم ته د مذهب نسبت کوي چې محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب شوی نو په دین د چا شوی، منزلم څه شی شو. د روافظو نه منزل ورک دی. د هغوی په تقلید او د هغوی په تابعدارۍ کې د نن سبا جعلي اهل حدیثو نه منزل ورک دی. دوی وایي موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یو، نو موږ ورته وایو چې منزلم بیا کم دی. او دا د منزل ورکېدل د دوی نه، د الله پاک په آیات کریمه کې ذکر شوی دی. الله پاک فرمایي چې څوک د اجماع نه منکري نو ولیه ما تولا، زه به د ده نه توفیق د هدایت واخلم. د ده منزل به ورکي، دی به منزل ته مذهب وایي او منزل به ترینه غایبي. په دنیا کې خو منزل ورک دی، لیکن په آخرت کې شته دی. و نسله جهنم و ساعت مصیره. نو عرض مې داو چې ګوره دا غیر مقلدین زموږ عوامو او یا کمزورو طالبانو ته وایي چې تاسو د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یې او که د امام صاحب په مذهب یې، هغوی د عشق محمدي په جذبه کې مجبور دی چې دا جواب ورکړي چې زه د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یم. لیکن ګوره واورئ چې د مذهب او د دین په منځ کې فرق دی. جواب به داسې ورته ورکوئ چې زه د امام صاحب په مذهب یم او د محمد صلی الله علیه وسلم په دین یم. زه د امام صاحب په مذهب یم او محمد صلی الله علیه وسلم می منزل ده، مذهب نه ده. د دین او د مذهب په منځ کې شاه عبد العزيز صاحب دوه فرق ذکر کړي. یو فرق په کې دا ذکر کړي چې دین یو ده او مذهبونه ډیر دي. د مسلم شریف مقدمه چې راوړوي یو صحابي ته د یو مذهب نسبت کوي، بل صحابي ته د بل مذهب نسبت کوي، محدثینو ته د مذهب نسبت کوي، فقهاو ته د مذهب نسبت کوي. فرمایي دا مذهب د معاذ ابن جبل ده، دا مذهب د فلان صحابي ده، دا مذهب د فلان صحابي ده، دا مذهب د محدثینو ده. دلته د مذهب په ځای د دین لفظ څوک نشي استعمالولی چې دا د فلان صحابي دین ده، یعنی د نورو نه ده، ځکه د ټولو صحابه یو دین. نو معلومیږي دا چې مذهبونه ډیر دي خو دین ډیر نه ده، دین یو ده. لکه یو مسجد چې وي او څلور لارې ورته وي، نو لارې ډیرې دي لیکن منزل او مقصد یو ده. دارنګه دا څلور مذهب دي او د دوی څلور واړو دین یو ده، د دې څلور واړو منزل او مقصد یو ده. نو موږ د محمد صلی الله علیه وسلم په دین یو. محمد صلی الله علیه وسلم زموږ منزل ده او امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله دا زموږ د پاره مذهب، یعنی اجتهادي مسائل د موږ ته بیان کړي. مذهب دغه اجتهادي لارې ته وایي. د اجتهادي مسائل موږ ته بیان کړي دي. امام صاحب داسې چل کړی دی چې کوم مسائل منصوصه متعارضه دي په هغې کې دفع د تعارض کړی ده، بس نورې پکې کار نه دی لرلی. کوم چې مسائل منصوصه محتمل التاویل دي هلته احتمال راځي.
راجح ذکر کرده ده نوری پکی کار نده لرلی کمچ مسائل غیر منصوص دی نو علت بیا علت جامعه پا منصوص کی پیدا کرده ده او دا غیر منصوصی پا منصوص بانی ور قیاس کرده ده نو امام اعظم رحمه الله مذب ده نو یو فرق داشو چی مذبون گور دیر دی او دین یو ده نو تاسو بداشی جواب ورکوی چی مون دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا دین یو او دا امام اعظم پا مذب یو شاہ عبدالعزیز رحمه الله فرمائی چی دویم فرق پا کی داده چی دین کی خطائین رازی لدی وجن اللہ تا منصوبیگی و محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا منصوبیگی دا سی ویلیشی چی دا اللہ پا دینیم دا سی ویلیشی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا دینیم زکا دین کی خطائین رازی او دی دوارو کیم خطائین رازی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خطائین رازی که خطائی راشی تنبیح ورطا اللہ ورکی او مذہب اجتہادی لاری توی او بخاری شریف کی حدیث دے چی مجتہد کل خطا کی گنو اللہ ورطا یو عجر ورکی او چی کل حق تاو رسی گنو اللہ ورطا دو عجر ورکی نو عرض می داو چی مذہب کی خطائی رازی زکا مذہب اجتہادی لاری توی او مجتہد کل خطا کی گی خو بیام گورام ملامت نده بلکہ اللہ پاک ورطا عجر ورکی دو خطائی پو صورت کم نو پا مذہب کی خطائی رازی او پا دین کی خطائی نرازی نو شاہ عبدالعزیز رحمه اللہ فداسی وی چی زد محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا مذہب آغا فرمائی وی دا در روافظ و عقیده و دا کمال بی خیر دی اس یعنی کمال بی عقل و احمق انسان دے زکا چی دے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا مذہب دے نو دا دین خدا معلومی گی چی دا پیغمبر علیہ السلام مذہب و دین یو شکرو نو دا دین و دا مذہب پا مابین کی چی وحدت راغی نو مذہبون خودیر دی نو دنی نم دیر کرو دارانگی مذہب اجتہادی لاری تا وی خطائی پا کی رازی نو دین کیم خطائی را وستا دارانگی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بی ادبی مکڑا چی آغا تا دا خطائی نسبت اکرو نو عرض می داو چی مو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا دین بانیو او دا یو دین دے او دا سلور مذاہب دی پا دی سلور مذاہبو کی مون دا امام اعظم ابو حنیفہ چی پا اجماع بانی مجتہد دے دا دا پا مذہب بانیو غیر مقلدینو تزیو لن جواب بلا مرکوم غیر مقلدین زمان عوام و طالبانو تداوی وی چی مون اللہ و دا اللہ پیغمبر منو او تاسو خپل امام منی یا مون کتاب و سنت منو او تاسو فقہ منی مون ور تا لن جواب دا سی ورکو پا لن دو الفاظو کی چی دا سوال ستاسو غلط دے اصل سوال دا سی پکار دے چی اللہ و دا اللہ دا پیغمبر دا خبر منل آیا دا امام سے پراہ نمائی کی خدا او کنا دا دی سوار لسمی صدی دا یو پی خوری او با جوڑی مولا چی پدو ڈالرو خرچی گی دا دا پراہ نمائی کی خدا پا کتاب او پا سنت بانی عمل کول دا امام اعظم پراہ نمائی کی بہتر دے او کنا پا کتاب او پا سنت بانی عمل کول دا دی سوار لسمی صدی دا انگریزانو دا دوری دا پیداوار چی پدو ڈالرو خرچی گی دا دا پراہ نمائی کی پکار دے آیا دا امام سے پراہ نمائی کی پا دین بانی عمل پکار دے او کنا دی سوار لسمی صدی دا یو مولا پرہنمائی کی پا دین بانی عمل پکار دے منگو یو دا امام سے پرہنمائی کی پا دین بانی عمل کول بہتر دی زکا امام سے پا اجماع دا طولی دنیا مجتہد دے دا تمام محدثین و سندون چی دی دا دا امام اعظم پا شاگردانو بانی تیری گی امام بخاری دا امام سے دا شاگرد شاگرد دے پا بخاری کی سلاسیات دی دا سلاسیات زیاد دا مکیب ابراہیم نے روایت کری دی او دا امام اعظم فدائی شاگرد دے تمام محدثین دا امام سے شاگردان دی تمام فقہا دا امام سے شاگردان دی او پا اجماع مجتہد دے نو دا دا سی مجتہد پر رہنمائی کی پا دین عمل پکار دے او کنا دا دی زمانی پا گنج کی دا یو سیدلی مولا چی دا فرج او دا پنڈی پا منز کی فرق نشی کولے دا پیغمبر طرف تا نسبت دا زنا کی دا دا سی مولا پا رہنمائی کی پا دین بانی عمل پکار دے نو اللہ پاک دی منتا دا عمل کولو توفیق را کی او اللہ پاک دی دا شیطان دا جال او دا دسیسونا منگ او زمان دا طول متعلقینو ساتی دا یو نشستو انشاءاللہ تعالی پا بل نشست کی با منگ دا بیان کو چی غیر مقلدین زانت محمدیان وی دا دا محمدیان و ڈلی چووی نو انشاءاللہ تعالی دا اللہ پاک پا توفیق بانی کو جون همکاری وکڑا دا با پا بل نشست کی بیان کو و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.